اشاره گواه برو میبریم ایت که میل کنی دیگه رقم تا که نخواهید خودت رفته نمیتونی خود آزاد مانده آه وارو میمونه نه مردم های میشه برن آه مردم های آمانه میمونه اینی موترها رو میمونه اینی چهارده چهارده هر نوع مالی او زانی مشکل خود تاسو نلاره یا تاسو به مشکل سره مخامخ شوی نه هستی او منګه هر ورځ شپه او ورځ تاسو د مال او د ځان حفاظت لپاره موږ وکړی دي چې هر نوع خدمات به تاسو په وخت تر موږ پر راوړا شوې منګه مشران او کشران ټول د افغانستان مسلمه امت لپاره ځان او کړی دي او تاسو وخت چې تر راوړا شي موږ به خپل ځانه لحظه او خپل صحنه ته ځان رسوو امنګه شپه ورځ د تاسو خدمت کولای شو او غلوی که نور مشکلات وي که هر قسم بدماشان وي چې تاسو ته مشکل پېښه وي یا د ستاسو سرونو ته یا مالونو ته نو تاسو د خپل غږ موږ ته راورسوئ انشاءالله تعالی د اللهتعالی فضل سره هغه به مونږ د محکمو ته سپارو او ستاسو انتقام ورنه اخلو ډېره مننه ډېره مننه